چی تفاوت میان دستگاه دیپلماسی امارت اسلامی و دولت پیشین وجود داره آقای شاهین؟ وقت اداره دیپلماسی او هغه کارکونکو هغه د جب د پاره کار کو مګ د ایمان د پاره کار کو عقیده د پاره کو مګ د زړه له اخلاص د وطن د ولس لپاره کار کو او دا یو عبادت بولو مونږ به هلته په سیاسي دفتر کې د شپې له یوې دوو بجو پورې کار کو او سبا ته بیا حاضر وو جمعې په ورځو هم کار کو ستړی به وو خو په زړه کې به مطمئن او خوشحاله وو زه فکر کوم دا احساس دوی سره نه وو په همدې احساس موږ وکړی شو چې په پنځه له شلو کسو باندې د ټولې دنیا سره اکثرو ممالکو سره رابط قایم هم کو او پرمختګ هم کو. بله، شما از کار یاد کردین اشرف غنی رئیس جمهوری فراری افغانستان ادعا داشت که ما در روز بیست و چند ساعت کار میکنیم. چه خبری؟ ورز و شپه خود سلور و ساعت اینو اینقدر زیاد سنگ کار. بله آقای شاهین، اجازه بدین در یک جمع بندی شما عضو فعال گفتگو کننده سول